او دا اللہ ډېر لوی فضل او احسان دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې عام صحابه ځان ته جمع کړل د رمضان د میاشتې مخکې اوږد تقریر ورته کړی دی او د هغې خلاصه دا ده چې بندګانو په تاسو د الله د طرف نه یو لویه میاشت راغله، لویوالی په اعتبار د رحمتونو دی، په اعتبار د نیکو دی، په اعتبار د برکتونو دی. او فرمایي چې دا هغه میاشت ده چې په دې کې یو شپه ده چې د هغې شپې عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه بهتر دی، هغې ته لیلة القدر وایي. او حضور پاکو فرمایل چې په دې میاشت کې چا نفل عبادتو کو هغه ولا الله په فرضو بدلی، د نفل ثواب د فرضو برابر، او چې چا پکې فرض عبادتو کو هغه الله یو په او یا بدلی. لکه یو سړی د سار منځو کې په رمضان کې دومره ثواب با الله ورکی لکه د رمضان نه بغیر چې او یا د سار منځونه کړي. د رمضان د یوې ورځې 15 منځونه د وکړل دله به الله دومره ثواب ورکی لکه د رمضان نه بغیر چې او یا ورځې 15 منځونه کړي. دا د الله فضل او کرم رونو. د دې میاشتې دومره برکت ته چې څومره آسماني کتابونه دي ټول په دې میاشت کې نازل دي. حتی قرآن شریف الله فرمایي انا انزلناه فی لیلة القدر، ودا قرآن شریف امه په لیلة القدر د قدر په شپه کې نازل کړی دی. او دغه د لیلة القدر دا په رمضان کې په دې اخیری 10 شپو کې یو شپه ده. بیا نبی علیہ السلام فرمائی چې کم انسان پدی میاش کې چاله رو جماعت ورکو دا غروجی والا چې څومره ثواب کیږي داغه به نه کیږي، خداغه برابر ثواب به دی انسان الله ورکی چې چا چاله رو جماعت ورکو. صحابه غریبانانو غربتو وی دا اللہ رسول چا سره خورو جماعتی نی چی بل لے ورکی. حضور پاکو فرمائل چی کچا چالا یو گوٹ او باورکل یو گوٹ دا ثواب بخدای غلم ورکی. ما تال یو گوٹو بدرکل او تا پا غیرو جماعت اکلستا چی سمر ثوابو شواب دی کمیگی نا دا غیر برابر ثواب با اللہ معلوم راکی. زمارونو د برکت میاشتا حضور پاک فرمائی اول لس رحمتون دی اوله رحمتون و اوسطه مغفرتون د مینس لس دا اللہ دا بخن دی و آخره عتق من النار او اخیری لس دا جہنم دا ازاد دیر وزی دی. نو علماء لکی مقصد سشو وی دری قسم بندگان دی. یو هغه دي چې هغه پورا نیکان دي او ګناه نشتا، دا واړه کوي دا واړه ګناهونه خدای په دې نیکو ختمي، غټ ګناهونه نشتا. یو هغه بندگان دي چې داغي ګنام شته او نیکه مشتا. دریم قسم هغه مخلوق دي چې ګناه زیاته ده او نیکی کمه ده. اوله رحمت چې کم انسان دا لومبی قسم دی چې نیک انسان دی گناهونه نشتا، پده دا اول نه د خدای رحمتونه شروع شي. گناه شته نه چې ته ورجیږي، رحمتونه په شروع شي د الله. اوسطه مغفرتون دا دویمه ډله ده هغه انسان چې ګناونه کې دواړه شته. که گناه شته مقابله کې نیکی ده، نیکی او گناه تقریبا برابر دي. نو په دوی په دې لومبو لسو کې د خدای رحمت نازل شي، نو دا لس د میاس چې د الله عبادت وکي نو خدای پاکي گناه معاف کوي وي بخي. او آخره عتق من النار، اخر لس د جهنم نه ازادي دل دي.
دا د هغه چا د پاره دی چې هغه ډېر ګناهګار دی نیکی ډېره کمه ده او ګناه ډېره زیاته ده دی چې دا اخیری لس شپې د الله عبادت وکړي نو په آخره ورځ کې الله د غاړه د جهنم د اور نه آزاده کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی رب العالمین فرشتے راغونډي کی د فرشتونه الله تپوس کوي چې یو مزدور مزدوریو کی نو مالک لس پکار دی چې سوال ورکی وی الله دا پکار دی چې مزدوری پورا ورکی وی خگواهان شیطاسو زما دی بندگانو د رمضان په میاشت کې روجیونه وی عبادت وکړه د مزدوری وکړه د دیاړي وکړه اوس دوی له دیاړي ورکوم مزدوری ورکوم تاسو گواهان شه چې دا ټول ما د جهنم د اور نه آزاد کړل د رمضان میاشت داسې اخوا د اخوانه ده دا د الله عظیم احسان دی او زمونږ د دواړو جهانو د مبارک سردار برکت دی ګورې دینه بل خوا به نه ځو د حضور پاک مبارک برکت ته او د الله عظیم احسان دی چې دا میاش په مونږ الله راوستا نو دې کې به د الله عبادت کوو څنګه عبادت وکړو اوس غوږ ورته کېږد حضور پاک فرمایي الصوم جنتون وی د رمضان میاش ډال دی د روژه ډال دی ډال ډالونه به په عربو کې درې قسمو یو به د اوسپنې ډالو داسې د طبخي پشان د طبخي پشان غونډه اوسپنه ولکه زمونږ طبخي چې وي او په دې میانس کې به د لاس د نیولو ځای نو به نیولیو او د تورې او د غشي نه به په هغې د خپل مخ بچ کو دویم به د لرګي ډالو د غټ لرګي نه به جوړ کړو په هغې به د چوکې نه د لرګي نه ځان بچ کو د غشي نه به هم پې بچ کېدی شو دریم به د سرمنې نه چا ډال جوړ کړو د څاروي غټه سرمن وه ابه پرې کړې وه ابه لاس کې لا کړی به پکې اچولې وه لاس کې به یې نیولې وه نو غشي به تې داسې پال اسانه نه وته یا د لرګي د غوزار نه به پې ځان بچ کو نو حضور پاک څه فرمایي وی دا روجه ډال دی د ګناه نه د الله د غضب او د قهر نه دی بچ کوي خو تر څو چې ډال د نه اونشلیږي ګورې که ډال اوشلې د تعالی فایده نه درکوي نو ترسو چې دا ډال ستا په لاس کې محفوظي نو تعالی دفاع درکوي او که اوشلې ده دفاع نه درکوي شلیږي به پس په ګناه په دروغو په غیبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الکذب والغیبت یفتران الصوم وی دروغ او چغلی او دروغ او غیبت روجه ختمی وی دا نوی ما چه روجه دی اونشوا غاړه دی بند پاتې شو نه روجه دی اوشوا غاړه دی اوزګاره شوا خو د روجې چې کم برکت او ثواب درته وختي مګو چې الله په کوم انعامونه ورکوي هغه ختم شو غیبت ته پکې وکړو روجه نو بس قرض دی د غاړې نه خلاص که صرف دومره شوا نور د روجې چې کم برکتونه او ثوابونه دي ادي ونه منتل دا حضور پاک فرمائے پر روجہ کے بے عبادت کے دا سے عبادت بکے چپا اللہ زان ابخے یو حدیث پاک کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی وی فرشتے دا شوال دا رکوٹ اختر دا میاشنا دا جنتونو پڑاول شروع کی اللہ فرشتے سو نکار کولی سی دولو جنتون دی دولی کئی بوٹی پکې کری او چراغان دی پکې او نهرونه دی ولی دی او یاقوت او مرجان خواري کوي لګیا دي چې دا جنتونه ډولی کی نو چې کله ډولی کی دا یولس میاشتې په خواریو کی ګوره انسان چې یولس میاشتې خواریو کې څونه شی ته جوړیږي دا خدای فرشتو څونه زور او طاقت ته نو چې د رمضان میاشت راشي نو د الله د عرش تلاندې او هوا راوالو دي او د جنت په حورو باندې ولګي ډېره یخه ښکلې هوی او ډېره خوشبوداره هوی نو هغې د خدای په دربار کې سوال وکړي یا الله موږ له د خپلو بندګانو نه داسې خاوندان راکا چې زموږ سترګې په هغوی یخې شي او د هغوی سترګې په موږ یخې شي په یو بل خوشحاله شي هغه
هغه بندگان چې خدای دغه حور د پاره منتخب کوي هغه دي چې د رمضان په دې میاشت کې د الله عبادت وکړي دا ډېره برکتی ده نو عبادت په پکې کې الله برازي کې څنګه برازي کې اوس نو یو حدیث ترته ویم داغه تشریح وره حضور پاک په دې منبر په دې لومبه پونه پکې خودا وی آمین نو چې دویمه پونه ته وخته خپه کې خودا مبارک نو بیا وی آمین نو چې په درېمه کې ناشته نو بیا وی آمین مونږ په دې دویمه کېنو او حضور پاک په درېمه پونه کې ناشته حضرت ابوبکر صدیق د ادب د وجه په درېمه کې نه ناس په دویمه کې ناشته په دې درېمه نبی علیہ السلام ناشته نه په دویمه کې نه حضرت عثمان بیا په حضرت عمر په دغه لاندې کې ناشته په دې درېمه په دې اخیری پونه وی په دې بر حضور پاک دې په دویم حضرت ابوبکر زب په دې کېنه بیا رسول حضرت عثمان رضی الله عنه وی یرز ما ته خپل ځای نشتا نو دا غینه پس زموږ علما کرام په دا دویمه پوره کې نه پړم به سو کې نیم شریعت کې جایز دي من نه دي عثمان سے په لومبه کې ناشته بر کې ناشته ویلان دې خو نشته د کم ځای کې کېنه نو بهر کې حضور پاک په دې درېمه پوره باندې د منبر کې ناشته ده نو چې درېمه باندې کې ناشوي امين نو صحابه تاسو کې صاحب دا خو چا دوا نکړه او تاسو امين وي وی چې جبريل عليه السلام راغی وی ما چې په دې لومبه پوره پکې خاودا وی هغه وی چې هغه انسان چې زمانوم داغه په مخ کې واغشتي شي او په ما درود اونوي درود شریف نو دې خدای تبا کی ما وی امين اوس مسله د دین دا ده چې د حضور پاک نوم واغشته شو درود بوای صلی الله علیه وسلم دام کافر صلی الله تعالی علیه وعلى آله واصحابه وسلم دام وایا څنګه ته ویل شي خو چې کوم کې صلی الله راضی یا اللهم صلی تک راضی دې ته درود وای نوم د حضور پاک دو دی یو دی محمد او بل دی احمد ټول وای صلی الله علیه وسلم دا باندې به درود خامخا وای په یو مجلس کې دا نوم بار بار غشتل کېږي د کما یو ځل واغشت نو دا پړومبي ځل ویل واجب دی زبم ویم تبم وی او کدا نوم می بار بار پدا یو تقریر کې واغشتا نو په دویم او په دریم او په څلورم مستحب دی کله ونوي ګناګارې کې نه خو کله او نو ډېر لوی برکت او ثواب دی او کنوم نه او د حضور پاک صفت ته وې لکه حضور پاک رسول پاک نبی پاک دا صفاتونه دي نو درود شریف ویل واجب نه دي البته کله او مستحب دي ثواب او برکت یې ډېر دی د درود شریف ډېرې فائدې دي د رمضان میاشت خامخا وایي څونه فائدې دي حضور پاک یو ځل غم جنت قسم دې په خدای ډېر ګرانو ډېر ګران نو جبريل عليه السلام ولا راغی وی خپه وی یاو وی الله راولېګل چې ته ورشه د ما دې محبوب ته داسې وایا چې څوک پتا یو ځل درود وی یو ځل نو زبب د لس گناہونا معاف کم لس با پی رحمتونا نازل کم لس با ولا درجی اچتے کم پا یو درود شریف سوچو دیرش لس گناہونا معاف لس رحمتونا نازل دل لس درجے برنگ دے دل وی اللہ وی تپوستے اسکا ارزی تا خوشحالے کنے خوشحالا حضور پاک بھی خوشحالے وی امت تا فیدہ دا دا امت فیده با حضور پاک مبارک ډیر زیات خوشاله او فیده دا درود صدا ثوابونه خو ډیر زیات دي ولی الله په خپل فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی وی زم په درود وې دا ما فرشتیم په درود وې دا الله درود سره رحمت را لېګل دا فرشتي درود سره دا الله نه سوال کوي چې د رحمت په نازل کا یا ایها الذین آمنوا اے ایمان خاوندان صلوا علیه تاسو په درود وای وسلموا او سلام په وای مخامخ دل راشي او یا روزه مبارکه تو درې دي نو سلام په وای
ولی ځکه صحابو تپوس وکړو وی دا الله رسول دا سلام خو مونږ پیژنو مونږ ته پته ده چې تا ته مخامخ شو درته السلام علیک ووایو کیف الصلاة علیک دا درود څنګه دی نو حضور پاک او فرمایل اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد حدیث پاک کې راځي ته درود شریف ډیر فضایل دي خو زما پړه کې درود شریف یو عجیب فضیلت زما چې کوم خوښ دی دا ان لله ملائکه سیاحین فی الارض وی دا خدای فرشتي دی په دې مقدس مکه چکر لګي یبلغونی عن امتی السلام او چې زما امت کوم ځای په ما سلام وای ما ته را رسي وتسوي وی فلان کی د فلان کی زوی نن پتا دومره درود او سلام وای من صلى علي عند قبري سمعته اذا ما ذا قبر په خوا کې څوک درود وای وی زی اورم ومن صلى علي نائيا او چې دی لری دی او په ما درود وای ابلغته نو ماته د فرشتو په ذریعہ راسیږي فرشتي سوي وی فلان کی د فلان کی دوی پتا نن دومره درود شریف ویل نو چې ستانم د حضور پاک په مخ کې واغشتي شریشته وایا د دې نه بهتر شی بلشتا ثواب په خپل ځای کا ثواب یا لګ دی یا ډیر دی او چې د حضور پاک په مخ کې ستانم داسې واغشتي چې پلان کی د پلان کی دوی د پلان کی کلی پتا دومره درود ویل نه رښتیا وای حضور پاک بسونه خوشاله یو واقع راځي چې یو سړی روانو په قافله کې په خوا خو پیاده قافلې وې خلک به پکې تلل یو پلار او زویم په دې قافله کې شریک دی او دا پلار یې بیمار شو نو قافلې وته یو سور از انتظار او خوندې ونکړه ازوی ته ولوي چې دا څه وکړه د پلار د بیماری خدمت ته وکړه مونږ خو نشي ساري دی قافله خو ساروي وی ګن خلکی تجارتونه کوي خرچه پر راځي قافله تلاړو دا پلار او زوی پاتې شو دا زوی وای چې ما د پلار ډېر لوی خدمت وکړ خوان دیونه ک پلار مې مړ شو چې مړ شو ما په صادر واچو ډېر پریشان يم چې خدایا پلار مې مسافر دی او په سفر کې مړ دی د سره سو کم کلی ته هم نشم وړي تو ځکه پلان کوچونه خونو کنه پیاده مزل به یادو خان کلی ته نشم وړي په دې ځنګل بیامان کې سوکشتم لچدا ما دا پلار ما سره سنبال کی بیا مو ډیر پریشان یم بیا مې وره کدي کلی ته زم خوا کې نږدې کله دی چاته سوال جاری کوم چې دا پلار را سره سنبال کی کلی ته لاړم خلکو ته مې आवाज وکړ خلک را جمع شو مسافر پلان کې اوس چې دا کومه قافله لاړه دینه پاتې شو او دې مخامخ بیابان ځنګل کې مې پلار مړ شو راته خدای د پاره سوکرا شه ما سره پلارو لمبوي د کفن او د دفن او د قبر تنظیم د جنازې اکلی خلق ډېر خل او خوشاله خبره د مونږ د پاره چې د مسافر خدمت وکړو زور د مونږ در وی چرالم د پلار د مخ نه مې صادر او چت کو د پلار د مخ ته مې وکتل نو مخه د خرو شکل د خر شو بعض انسان خدای مسخو کی وی دا سے هیبت را باندې راغی چې بهوش پرې وته ای خدایا دا خلق چې راشي دا خلق بسو ما خورو غختل چې د ما د پلار خدمت او جنازه او کفن دفن او کی وی بچ خر لدی راوست دې پلار دې دونه ګناګارو دې مختو ګور خدای لوی رسوي وی د دې بهوشه په حالت کې خوبینه وی په خوب کې مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مرګري وسره ورمنه مې کړه حضرت سکوي وی ما ته ولی پریشان ہے میں سیب دقه چلوش وی خا دا صادر ته لری کا وی د پلار د مخ نه مې صادر لری کا اوس خو بینم وی حضور پاک مبارک په د لاس داسې راخ وی مخه واپس خشته شو شکلی ټیک شو
وی ډیر خوشاله شم په دې خوب کې ورته حضرت تاسو څنګه رااله چا خبر کړی وی استاد پلار به په ما روزانه درود شریف وی اب مال یو فرشته را رسول ګور الله مستقل فرشته مقرر کړی دي هغه بل کار نشته هغه هم دغه کار دی چې څوک درود سلام په نبی علیہ السلام وی ورسوي الله فرشته مقرر کړی دي هغه فرشتي استاد پلار درود شریف بماتا ار وخرا ار ما خامرا رسول وینن استاد پلار هغه درود رونه رسیدل ما ته پوسو کدا فرشتي نه چې د فلان کی سړی د فلان کی د زوی درود شریف بتا روزانه مال راوړل یو ورځ پکې قضا نه کړي نن دې داغه درود شریف راونل ولی وی هغه راته وی چې هم مړ شوی دی چې مړ شو خبر خلاص شو خو سیبا تا ته محتاج دی کسه مدد وسره کول شي څنګه محتاج دی وی ډیر ګناهګارو درود شریف خو پتاوی خو ډیر ګناهګارو نو د مرګ نه پس ولا خدای سزا ورکړه شکل یې ولا بدل کړی د خر کړی کسه مدد وسره کول شي دا الله په اجازه دل ترالم چې ستاده پلا سره امداد وکم وی چې راویښ شم او صادر می اوچت کده پلار مخ می خشتاو دا غین خکلو دا مخ کینا دا درود شریف برکت درود شریف دا د موږ د درود شریف یو کتاب د دلائل الخيرات وته وي دا بزرگان پکې یو بل اجازه ورکړي د هر ورځ خپل منزل دی دا غي چې کوم مصنف ته هغه دا غي وجه لیکل چې دا کتاب مې ولې ولیکو وی یو ځل پلار روانو لار را نه خطا شو په ځنګل ورلم وی تلم لار نورم خطا شو تګی شم نمره تګی شم چې څه د اوبو تنظیم نشتا خدای د تند مرم یو کوی می سیک چې ورلم د کوی غاړه سره ودرې د موبخو پکې شتا برقه نشتا سرګردان به خدای مړ شوم تندې غشته یو ماشوم جنې وګړي چيله سرولې پټې نه مال رااله کاکاجی ولې مې بچې تګي دې کوي کې خو بچتا مې او بچې ما تام ښکاری او برقه نشتا وې دل راو باسم ما ویو مې د دې سره ګړي چيله سره برقه به سره چې سامان کیرو به باسل ویا ماشوم رااله او د کوي په غاړه ودرېد سټکی یو چوفې کړې وی راتلې کوي ډک شو سر نه وبر ورزید اسکا کاکا جیوب او به اوس کله وی به سټکی وې چوفې کړې او بلاند بیا وی خلالاړې وی ماشومه مې کله کده مټونی وا بچي سو کې پیره کې انسان وی نه ځو انسان او د انسان لوري دا د سچلو کو دا خو مې د استاد جن یو ټکی ورېدلې دي او چې ساجت مې هغه ويم خدای مې غاجت پوره کړي اسټه کړي هغه درود شریف په نبی عليه السلام دا مې درود شریف وې او بسر لراله بیا مې درود شریف وې او به واپس وخلاله نو د درود شریف ډېر لوی برکت ترونو چې خدای په خپل وای اے دا الله بندگانو درود وای په نبی عليه السلام زم وې مو فرشته مو وای نو چې الله حکم درکې نو خو فائدہ ده پکې اسه خو الله درته نه وي نو درود شریف وای د رمضان میاشتا ځان له یو نصاب مقرر کې یقینو کا بعض بزرگان لس زر او شل زر کرتا دروازه درود شریف وای ارسلی نشي ویل نور اسکارم کوي نور عبادتونه مو سره کوي درود شریف خامخا تاسو کزان د رمضان د میاشت کې لګه خله بلد کړه او یو 1500 کرتا یا یو زر کرتا رمضان لم نصاب مقرر کړ ډیر لوی فائدہ بدته ولس نه یو 200 خو خامخا وای ښا 200 ویل شي کړه شي ویل 200 خو لک شي ما په خیال 200 خو په 15 لشل منټه کې ویل کی 15-20 منټ کې ویل کی ها او شل منټه کې ویل کی
نو څوک به چې 200 کرته به درود شریف دروازه د رمضان کې دته ان شاء الله وسره وای بل انسان دی بازي وخت شي او کدا سه موکل چې 200 کرته سار او 2 ماخام خدا بداسین داسې بشیله کا چې دا پیدا د ماخامي په وخت کې د شربتم کړیو دا ګوړې مزیدار یخو وسره د پکوړې او کباب په مخ وړل خوان پکې ډیر شکر خوش نقصان څه دی چې زمان نوم چا واغشتا او د درود شریفونه وي نو جبريل عليه السلام دا سړی د خدای هلاک کلمه وی امين ګور خیره سونه خطرناک ده زموستا خیره نه د جبريل عليه السلام خیره ده د حضور پاک مبارک امين دی او بیا پر منبر ده وی په دویمه پوله چې می امين ودا ولی وی جبريل عليه السلام چې د مچامور او پلار جیم دی دواړه یا یو او دون خدمت ولو نه چې ځان په جنت ته بولی دي خدای هلاک مور او پلار خدمت بکې دومره خدمت بکې چې ځان د دې په خدمت جنت ته بوزي تاسو معمولی خبره نه ده دومره خدمت بکې وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا مور پلار سره ښېګڼه کوه اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما که یو کس یا دواړه بوډاګان شو نو رټې بنا اف پوته نه وي نرمه خبرې به سره کې واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وګو تخکتک استغبوسه دا ګوره د طالبانو ته ویم واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه دا ول الله وي دا هغه وخوي چې دا پلار ته غوسه وکي وګه خواله سړی ښکته کوي چې غوسه نه کوي څو ګوګه نه ښکته کوي غوسه وکي قارو کی کو تکرا والی سپېړه درکې نو نیخ پنیغه بو سره ځان نه برابره هغه کنځلو کولته اورېګا ستا هغه داسې کړي ما ته په ډوډیم ته ما خوره دا کنځلم کې یا مور دته بدل دوی اورېګا ستا هغه داسې کړي کور کې راته ناشته ډکېږي او تشېږي لا کنځل پکې راته بیل کې دا د الفاظ چې ما وې دا د باز خلکو دیګوري یقین کوم دا څه کوي خدای وباسي چا چې مور پلار سره کړی دي الله گواري وباسي مولوی صاحب زمون خدای پاکو بخي په دوره کې په وړه دوره کې د ماته دا خبره کوله زمون د زور کور وی روتم وی د تریلار کې بدل خیرو د کندي کې د جمعه سره خوا کې لار کې اصلي کمه د تنوم واغښت تاسو ټول پیجنې خونم نه ده بده خبره د کاغه سړی مړ دی او غزوی مسمړ دی خدای دې دواړو بخ وی زوی لګي شوی په پلار په سینه ناستو او ویلته ولا ورکولې او وته وی چې ارمان دینو پلار می غنی ډیر غټ دله وی ماته غزوی چت کا او یو ساسو سپېړې مور په چې خدای دې به خوباسه پلار دې وی خو مې ته وکړه وی پلار مې د ګوتې نو چت کو ورو چت مې کو وی دې جمعه ته ماندل راتلم نه الفاظ او په درس لتلم وی پلار یې ماته وی مولوی سه بو دې دې بدعملته او ټول خوګو وی ماته پلان کیو ملي دل او یاد دي شي په دقه ځای چې دا تزویرا پرزولې په دقه ځای تا خپل پلار نورا پرزولې زړه باندې راځلم ماته پانسولې او تا وته هم دقه الفاظ وې چې ارمان دینو پلار مې غني ډېر غټ دله مولوی صاحب په دا توبه به استلا وی دقه سړی ما ولید چې د خپل پلار را پرزولیو چې په کم ځای د پلار را پرزولیو نو د زوی دی پاکه ځای را پرزولیو چې د خپل پلار ته سویلیو اقه د خپل زوی وې او د دواړو نه ما هغه نه د پلار نه پاسولیو د دنه مې د زوی پاسولیو د په دوره کې دا خبره مولوی صاحب چې سکرې خبرې به جوار ته کرے غنم نشری بلې غنم کرے جوار نشری بلې تا پلار بی عزت ک تا نه به خدای هغه پیدا کوي کتاب بی عزت کوي پرې دی باندې نه نو نیخ پنیغه بس پلار سره نه جنگيږي زه اکثر دا خبره کوم چې پلار مور بوډاګان شي نو غاخونه وزي
ګوره خوله کمزورې شو خبرې هم سمې نشي کولی غوږ کې هغه مشین واچې غوږ هم کمزورې شو سترګو ته چشمې واچې سترګې هم کمزورې شوې او لاسونه کونټې پکې لاس کې بغیر د کونټې ګرځېدې هم نشي نو چې دا ظاهري اندامونه کمزوري شو نو دماغ هم کمزوري کېږي که نه یا د خدای ساده مازغه نه کمزوري کېږي نو خامخا د پلار په کنځلو ته بدي نه ښکارې که پلار دله سپېړه درکړه نو ته پې بدي نه ښکارې که پلار درته بد ردوی مور درته بد ردوی په دې بدي نه ښکارې دا ځان ته مود راو چې پلار او مور والم او پلار او مور راته خیره وکړه او بدې راته وي په دې ته بدي نه ښکارې چې یو مخ د لوی خیر دی دې کې هم فایده ده دا بل وته نساء یعنی غږ مکو باسونه وسره مکو واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما اے الله زما په دې مور او پلار رحم وکړه کما ربیانی صغیرا رحم دا د رحم دعا ولول کې بوډا دې کنزل کوي رب ارحمهما لفظ راغب الله کنزل کوي بوډا دې استغیث پورې رحم پیوکا یو وخت د قابل رحم هم دې مور او پلار را باندې رحم کو الله ته پیوسو دا مولانا روم صاحب رحمت الله علیه ډېر به بزرګ مو ډېر لوی عالم مو مستوی وګورم د علم پته به راته ولګي عالم مو بزرګ مو یو واقع لیکل او صاحب طریقت او دا سریر الله تا رسیدل انسان یو ځکه مې یو سړی ولید پلار او زوی دی د پلار دی زوی ته وی په دې دیوال یو قارغه ناستو پلار دی زوی ته بابا بچے سدی قارغه دی بیا ورته وی بچے دا سدی وی قارغه دی کنه بیا ورته بچے دا سدی وی پستر ګورون خو نه قارغه دی شل زره ورته وی خپل ورته بچے وی ما ستانه مخکې ولیکل دا قارغه وجدل تکینا سمات یو خبر را یاد شو ته می غیږ کې وی او دلته ناستم دغه یو قارغه په دیوال کې نه نو تا ما ته بابا سدی ما وی قارغه دی تا وی سدی ما وی قارغه دی تا وی سدی ما وی قارغه دی او چې څومره تپوسونه تا کول نو ما بدل خلق ولولا خوشاله دم چې ډېرې خبرې ما سره وکړي او نن کما د دریم سلورم نه خبره زیاته کړې ونه کو تک ته دې ګوتې کول دا حقیقت دی یو مور وامړه دا غزوې مړه دی امم کده ته نوم واغې خو به پیژنې او نوم نه علم ده مولا هم سره خبره مړه نه تي کړه امور بزوی واله نو یو ځل ما په فریاد راوړې نو دا لاسونه دا سیو چې دا زخمی وو او ډېره بوډه وه نو زوی وویلم پلان کې وویلم ایا مولوي صاحب ما کور نه شړې ووایي مې ټکوي مې تام ټول عمر پایو کې اوبا چولې دې زوی لرې را کړې او ټینګ شوه تا څنګه شوه تا خیر هغه زوی ته مې ډېرې خبرې وکړې سپېر دام بوډه مور دې یا ظالم ولی ظلم کې خیر مور یې مړه شوه هغه زوی څه متپس لیونی سپیو چیچو ما ته یو دوه کسوي تپوس دی مونږ ورغلي اوس تا یادوي چې مولوي صاحب راله تپوس ته راشي مې دا سپېرې د مور پلان نه آپ دی زه نه بردم تپوس کړم ما ته هغه یو شاګرد مې وایي مولوي صاحب قسم دی چې ما په خپله واورېدل چې د خېټو نه د کوترو چینګار راته د دې غوږونو مې واورېدل دا سزا نو مور پلار قدر بکې احترام بکې دا سه ته معشوم دومره لوی
دنیا ته نه راغلی، تا سره ډېرې خوارۍ شوي دي، تا له ډېرې دعاګانې شوي دي. دا مور او پلار د مور د مزدورۍ او خوارۍ وې هغه متیاز یې دله پاکې کړي، تا له به کرکه درځي او مور به او دسماتې پاک او دې پلار دله ګوړ او چارې او په دې پرتو پټو کې مزدورۍ کړي. نو په دویمه پوړۍ چې قدم کې میخاوت وی چې چا مور او پلار دواړه یا یو جمدي وي او دې دونه خدمت اونه که چې ځان په جنت ته ورسوي نو دا د خدای هلاک. ما وی امین چې په درېیمه پوړۍ مې قدم کېښود نو جبریل علیه السلام څه وایي؟ وی هغه انسان چې د رمضان میاشت پې راشي دې دومره عبادت د خدای ونه کړي چې ځان په الله وبخي، دومره به کوي چې ځان په خدای وبخي، دومره عبادت ونه کړي چې ځان په خدای وبخي، دې دې هم خدای هلاک کړي. ما وی امین. نو اوس به څونه عبادت کوي؟ دومره عبادت به کوي چې ځان په خدای وبخي. ګوره که رکوټ عبادت و کمزور عبادت و روجیم پکې وننی وي، روجیم پکې وخوړئ، غیبتونه هم پکې وکړل، کنځل هم پکې وکړل، مسلمان تم ضرر پکې ورسو، ستغې سپورې ډاکې غلاګانې هم پکې وکړې، نو د جبریل علیه السلام خیری دی او د حضور پاک امین دی په منبر د وزن نه استاسو ځان خبر کې چې د دې خیرو څونه لوی وزن دی. اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي پر یو اوږد تقریر کې وی څلور کاره به کوئ، وی دوه هغه دي چې خلاصیت ستاسو نشته او دوه خامخا وکړئ، یو د الله نه بخښنه وغواړئ، استغفار وایه، استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه. کدا دینیات اسه وای استغفر الله استغفر الله استغفر الله، دا خو ټولو ته یادی کنه، استغفر الله خو یاد دي کنه، او استغفر الله غټم ټولو ته ان شاء الله یادی، او کلی صرف استغفر الله استغفر الله استغفر الله اے چې دا دې منی یاد یا الله موبخه یا الله موبخه یا الله. او دیم دا الله ذکر لا اله الا الله، دا حضور پاک وی دا پر رمضان کې کوي. او دو سیزونو نا دو سری، یو دا چې به خدای جنت راکا، او دویم دا چې الله د دوزخ نه امان راکا. دا حضور پاک فرمایي وی درې کسان دي چې خدای د هغوی دعا قبلوي، یو انصافدار بادشاہ، دویم مظلوم چې چا په ظلم وکړه د خیره خدای در قبلوي، او دریم روجهدار چې کله روجه ماتوي. او حضور پاک فرمایي وی د روجهدار دپاره دوه خوشحالۍ دي. زه چې دا حدیث مې ذهن ته راشي ډېر خوشحاله شم. یو خوشحالي چې کوم مخ روجه ماتوي دغه وخت دی خوشحاله، ورسونه خلک خوشحاله. او دویمه خوشحالي عند لقاء ربه چې د خپل رب سره ملاقات کوي نو هلته به خوشحاله. نو زه کله وایم دلته مونږ څونه خوشحاله یو، دا خوشحالي خو نصیب شوه نو انشاءالله چې هغه به هم خدای زموږ نصیب کوي. او نبی علیه السلام فرمایي چې د روجهدار د خولې بدبویي چې د خلوف ورته عربی کې وایي یا خلوف، دا د معدې چې خالی شي نو یو سام راځي په دې خوله، دا د خدای په دربار کې د مشکو د خوشبویۍ نه زیاته ده. د قیامت پر ورځ به د خولې نه داسې خوشبویي ځي چې د مشکو نه به خوشبویي زیاته. نو روجې ونیسئ په صحیح طریقه، عبادت پکې وکړئ، یو پکې تلاوت کوئ د قرآن شریف، سارم کوئ، دا سار خوبونه پرېږدئ، سار مانځه نه پس مازدیګر مانځه نه پس هم کوئ. او که چاله په ناظره قرآن شریف نه ورځي نو دا سوره اخلاص قل هو الله احد په ټولو ته یاد دی کنه، دا پکې وایي. دویم ذکر کوئ لا اله الا الله لا اله الا الله، دریم استغفار وایي، او څلورم ما درته وایي درود شریف پکې وایي. داسې عبادتونه او تراویح کوئ، او مولا صاحب ته دې مواجه تراویح لږ په قلاره کوي، په منډه نه کوي چې او درسته وباسي، دا خو منځ دی، ته پې خدای راضي کوې که ځان خلاصوې.
بعض سړی به داسې منځو کې حدیث پاک کې راځي چې د مانځه نه ځان خلاص کی نو فرشتې دا منځ خدای ته وړي نو الله وی دا مې نه دی پکار په دې مخې له واپس ورغورځوي منځ خدای الله سره رازداری د مناجات ته نو په طریقه په قلاره کوي او چې وسم کیږي پکې ختم د قرآن شریفو کې زموږ حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله په رمضان کې به یو شپې ته ختمونه صرف د شپې کول یو ختم به پتراو کې کو مستقل پتراو کې په میاش کې او چې تراویح نه به فارغ شو نو بیا به 2 رکعاتو نفل نیت وتاړه نو په 2 رکعاتو کې به 2 د قرآن شریف خلاصو د صحابه معمول بدو تراو ته چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ کې تراو ته بود ریدل نو کله به بس کولو صحابه وی مونږ به دا چې سلام وګرځاو نو مونږ به په خپلو خادمانو غوبل جوړ کړو چې شابه پېشمنې راوړګنې سبا راخېږي ټوله شپه به په تراو کې تېره کړه او د ماشومانو باندې به روجې په قصد نیولې اوس خو بچی بالغې روجې منې سره جوړه به دي وی ماشومانو باندې هم روجې نیولې نو چې ماسپخینې به شو مازدیګرې نو په جړا به شو واړه نو مونږ به د لوبو څیزونه ورته کېښودل په هغې به مشغول کړل نو روجه بم پی سر تا ورسو کوشش کوئے دا دی بانگ او دا دی روجماتی دا ٹیم اگا نقشہ کی وقتون لکلی دا نقشہ لان سر جماعتون کی غستاشتا کر نو دیکھ یو انتہائی سحر لکلی چی کم وقت کے پیشمنی بندوے یہ نقشو کشتا دا ازان دا سبا پا ٹیم کی کیگی دا ازان نلگ مخ کے تاسو مهرباني کوي پښمنی بندوي بد قسمتین حالت چغوالی چې خدای مخه پاو پاتې لري دلته چې وګورو باندې شروع کړي لګي احتیاط پدې کې وکړي کنه ولې به احتیاطي کوي د خلکو روزي بربادوي نه لګي او پټي نه ما خام کې هوکيږي خدای سحر کې لګي احتیاط کوي یو 15 منټه مخکې بندوي کنه بس مسله به هلي بلا یو مسئلہ جوڑا دا مسئلہ بیا مولیان پا کنزلو دی یا خدای پاک مولیانو تا کنزل دی عرضے رازی یو مخوڑا چی سو پوئی چی یو مخوڑا گناہ کبیرے اکڑا گٹا گناہ دیو گٹلا فضان پا خپل دا مجرم اطلاق کیا چیز مجرم تو دمرا تکڑے یو مخوڑا نبی علیہ السلام وی د جمعې پر ورځ روزه نیسه تا دی ولې چې تا جمعې پر دونه شوق دی وی د ګل پر ورځ روزه ونیسه تا کم ګل روزه نیولې ده وی میاش کې 3 روزي ونیسه مستحب دي 14 15 تا کوم 14 15 ونیو چې روزو سره شوق دی او ځان داسې باټه قلا جوړه یو مې وقړو 2 مې وقړو 3 مې وقړې ها نو د مخ دا مستحب دی ونیسه کنه د دین په مسله ځان پوي کې یہ خبر آتا دا پیغمبر علیہ السلام حدیث ترتا بیان کو وی غٹا والا اڑاوا منگولی دا غٹا والا اڑاوا وی دا دوے میں شپیوا دا دوے میں او دا دری میں سر نہ پا کتاب کی نشتا نبی علیہ السلام فرمائی وی دا قیامت نخب دی کہ خلق بوی دا دوے میں دا دری میں دا قیامت نخب او حضور پاک سوئی دین رات آسان کرے دے خطا حضان تا پا پلگ رانا وے اغا فرمائی صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته چې کله میاش اولیدل شو روزه کې او چې کله میاش اولیدل شو اختر کې فان غم عليكم او بل حدیث کې راځي فان حالت دونها غیابه کستاو د میاش په مینس کې اوریز رااله استاو د میاش په مینس کې اوریز رااله اوریز دو میاش نه فإن غم علیکم شتخو در باندې پټه شوا دوندی دوړه ده او څه شی دی دوړه ده اوریز ده خړه ده نخ شتخو ته ونه لیده نو بس کو نو په خپل حضور پاک فرمایي فاکملوا عدتا شعبان 30 د مخ کې میاشت د شوقدر 10 او شمیره نو روزه خبر اخلاص شو دا رته نه وای چې دا دوی مې دنو یو دی خوړه وګوره شتا نو روزه کا شتا نو اختر کا او کتا ته وریاز و ودی نه لیدا یا دوړه دا یا لوګي دی
تو شته خو ته ونه لیدا شته لکه زمونږ دا مخ کې شته خو ته ونه لیدا نو د تیرې میاشتې دیر شو شمېره خبره خلاصه شو نو په د چهارشنبې د چهارشنبې په شپه چې ونه لیدا چا مو نه لیدا راغلی به ګوی به م کړی به مونږ به اعلان کړی وکړ مولیانو را باندې وخوړه ولې مولا د دې ټیکهدار دی مولا به ورته ګوري تراشه ووینه مولا ته پیش شه ګوی وکړه مولا به حکم وکړي نو چې تا ونه لیدا تا ورته نظر ونه کړه مولا له رانلې نو مولا د ځانه فتوی نشي ورکولی مولا به څنګه وایي چې د روژې میاشته څنګه به اعلان کوي حساب کتاب دیو کی نه پیغمبر علیہ السلام فرمائی انا امت امیت دا دا حضور پال والفاظی مونگ اغا امت یو چی مونگا امیو مونگ پی حسابونو کتابونو قصے پیسے نسمو لا نکتب ولا نحاسب سومو لرؤیته وافللو دیکھ حساب کتاب بڑوشتا دینا دیس حساب پکی نشتا بس لنڈا خبر دا او دی دا روجا کا او شتا خوریا زرالتاو نلی دا 13 میاش دیش پورا کا فیصله شو پر ازلو کې چې کدا چهارشنبه پشپو لیدلې شو چهارشنبه به روجي کدا چهارشنبه ونه لیدا نو شو قدر به دیر شمارو د شو قدر دیش مشوره زیارت پر روجه شو خدای دې کې چې د درې مش پیوي خدای دې کې چې سلوره مش پیوي ما ته پیغمبر وی دغه اعتبار مور کو زه بر پیغمبر باندې کده بستا منم رښتیا وایې کنه ګوره زمارود په دې ځان پوي کې ستاسو چې لوګان کرے غنم کرے جوار کرے مونږ پکې چې ته ګوتې والی دي نه ستاسو کار دی اوسه لوګان چې کم تخم کرے کرا او که مولا صاحب درته ویرو را دا لو خو تاو کر مړه د دې لوګانو په ځای باندې غنم کرلی او غنم قاتی نو ته به او خاندې او پورجي مولا صاحب جمعات کې کېنه په قلا دا زما کړه لوګانو تخم وخت د کار وخت کې د غنمو د کار وخت یا ته بس مثلا یو جوار کرے او مولا صاحب ته یا جوار مکرم مړه جوار خو بغیر جون کې غنم او کرقات چې ته استادی په قلار کې جوار وخت د غنمونه مولا صاحب پورې بو خان نو زمون مخ کې داخله کو یو مخړه دو مونږ لم دغه څه خانداراش مونږ مر پورې خاند چې کاکا ستا په زمیدارۍ کې ما ګوتې نه دی والے ستا تجارت کې ما ګوتې نه دی و ته دین کې ولې ګوتې وې په دین کې ته دومره پیګ راځه میدان ته شذ د پسې اقامت کو موتور مخه الله اکبر وای کته دومره په دین پیګ په د منبر کې نه تقریر کا و زبر غم اخلاص شمدان دې بکینم مسله به ختم شي او که دومره پیګ راځه دغه کې مدرسې ته راځه او بخاری شروع کا او مشکات شروع کا او ترجمه شروع کا موږ هم د تکین غوږ بکیدو له بدم شو هاذا نه جټ مولیان را پیدا شي دي جټاګه ته وي صرف ګری پریخي دی په مصلا اور مخکشي وي دي نه دوره کړي نه خبر دي یا عام خلق دي دوري بعض خلکو دوریم کړي خو څنګه خبر نه تر دا هدايه ته एकदम دې دوه عبارت له هدايه ماته وي زبور جرم ورکم د بیداوی شریف یو متن دې ماته وي زبور جرم ورکم چې غیبه جوړی کړي یو مخوله دو مخوله درې مخوله پزان د جرم اطلاق کوي د قیامت پر ورځ بدنه خدای ته پوس کوي ما نه به نه کوي زبوته ام د الله میاش خود دوش پووا ام الله ستا پیغمبر وی چې دو درې اعتبار نشته زبدا جواب کو ستا پیغمبر وی چې دیولی د روجا کا ستا پیغمبر وی کو ریاض وا نو مخکې میاش دیر شش میرا ما دیر شش میرا د چهارشنبه دیر پوره شو د زیارت په روجا او تا ته بس وی چې تا خو ویلو چې یوم یو خوړه اوس څنګه تا نو ویل چې یوم یو خوړه مولا د توی نه لري خوړو تاوی خوړلې ده ورواچه وا ګټه ورکه جهنم کې بیا بسکه نو ځان د خپل مجرم وې او په زور ځان ګناګاره دا هیڅ چره مکوي شریعت چې خدای او رسول مالک امرول دی پاغي بروان یو چې خدای او رسول وې دا کول ابکم او چې دا شریعت اغوی راوړل دي چې هغه وې مکو نه بکو په ترمذی شریف کې حدیث دی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ حضرت معاویہ سے پشام کیو ابن عباس په مدینه شریفه کیو معاویہ سے بل سوکو لګ شام ته سکار را اچ واپس راغی ابن عباس ته تاسو کو رمضان میاشوا ویلکه معاویہ سے د تاسو په شام کې روزه د سره شپې وا دروازه وا وی د جمعې د شپې وی د جمعې د شپې وا بیا وی تا میاش په خپل لیدلې دا وینه مان نه لیدلې معاویہ سے
اعلان وکړي چې د جمعې د شپې جمعې پښپولې د جمعې روزه ده. ابن عباس وته چې مونږ خدا خالی فرض روزه کړی ده. ګوره دې حدیث ته معاویه صاحب د جمعې کړی ده په شام کې، مدینه منوره کې ابن عباس رضی الله عنه ته چې مونږ خدا خالی روزه کړی ده. دا سړی وته سوي استاد وي صاحب د معاویه صاحب هغه اعتبار نه ورکه چې د جمعې کې وینا داغه د جمعې را او زما د خالی ده. دغه سه ما خپل پیغمبر مبارک فرمایلی اوس پکې سکه سعودي د داغه ده او سعودي د ډیر وځي ده زم پدې زما مړه ده اړه مې ده چې پټوله دنیا کې دی اورد روزي او پټوله دنیا کې دی اورد اختري زما له داسې وي زه په دې خوشاله چې سعودي کې ښکار شي یا په عراق کې یا په بل ځای کې ال تروجي کې دل تروجي اړو اختلاف به ختم شي پاغه عمل نشتا زره 400 کا سعودي سره روزه کما نو د پاکستان د مشر مفتی سره سکے اپا برا غړوند هغه سره سکے مفتی راځدا د کمیټه چیرمن هر سره منی نه منی نو صرف د 400 باندې روزي د سعودي سره پنجاب سره سکے سندھ سره سکے بلوچستان سره سکے سواد دیر باجوړ سره سکے په دې اختلاف ختميږي نه زرا میدان ته د پاکستان د مشرانو ته دی و چې سعودي سره کوم به مسله اختلاف ولې جوړه بس زمون د پیغمبر مبارک کې سوینا ده بھائی او سعودي سره ته مونږ یو ځای کې اسو د سعودي مونستانه 2 غنټې روستوري استادل تماسخوتن التماخام یو سوتاسو کدا بلاګان شته کنه وګوره په دغه باندې کړه مونږ پر شکر دي نشتا الحمدلله ټي وي کې ښکاری کنه دا به تراوی وګوره څو وخت شروع کیږي دا غیر ماخام بانګ وګوره څو وخت شروع کیږي ستانه 2 غنټې پس د ماخام بانګ وي نو بیا د ماخام مونږ مغوي سره یو ځای وکړه بیا د ماخام د مونږ 2 غنټې پس کا وکړه بیا ولې 2 غنټې مخکې کې بیا ماسخوتنم دا غوی روزه د مونږ 2 غنټې وروسته شروع کیږي دلته ستان ور خطلې وي دا غیر روزه نن دلته کې په 5:30 بجې دا غوی روزه ده غنی وګوره او ته په 3:30 بجې روزه شروع کړي نو په 5:30 شروع وکړه هغه په 9:30 بجې روزه ماتای ستاره پاکستان په ټیم په 9:30 التماخامي دلته 9:30 وي نو 9:30 پورې به ونی سکل نو په منځلو کې پر جماعت او پر جنو کې هغه سره مرګرتیا نه کې په دې کې ور سره تکړه نو رسم نشته خو مولیان خواران رانی سي تاسو اسم ولا کشتا خو بس چته مولا له یو نری داغ ګوره او بس هغه داغ تاسو ته بیا د قویقاف غرخ کاری حالانکه هغه داغ په مولا کې نه مولا د ځان نه خو سپومه ته نشي خته خو که تا غوي وکړه به فیض حلال لوکي او چې تا غوي نو کړه به کم نه پیسې لکې مولیان را باندې وکړه لکه کوم مولا ویل چې مینی سه تکړه شي او الله سره د مخ کې ونیسا یا الله سره د شوقه در اخیری د شلم نه شروع کا اړوخ مسله به ختم شي زه مولا را ته اعلان کوي اندله به ټول کا خیر د شوقه در د شلم نه شروع کوي یا د شوقه در د غونډه میاش وسره وړي چې سم ثواب مو شي هغه د مولا نه مانه نو دا فزول خبرې دي زه خو تاسو تباغه خبرې کوم چې تاسو ر دین خبرې وي او د خیر بس فکر او جل الحمد انسان دی تو چې ته اختر پاتیشتو کراغي اس پته نه لګي لکه میاش باندې وخت داسیم کې دي وی خو ښکارا نشي بل دغه وی پټ مخ کې راشي نو بیا اتیش میاش نشي کېده بیا به یو قزاونی سه اسم پکې نشته ته په مجرم کېږي نه کدا اتیش تو شو میاشت او په اختر دی دا سراغ چې روجي دی اتیش شوي دا څنګه کېږي خو قبل فرض شوي نو اس ګناه ده باندې نشته وي په قزاونی سه شریعت آسان دی ګران نه دی خو موږ د په زور ګران کړی دی نمارونو یو خبره د بل کومه تاسو نه وسو جمعې چوټي اغلم ان شاء الله راتلونکي جمعې نه مخکې مې اراده د عمرې را که خدای مې په خیر بوزي نو دا یو 2-3 جمعې به ان شاء الله نیمه دا بس تاسو نه ما چوټي به ان شاء الله او روزه کې باندې ان شاء الله نو تاسو به ماته دعا دلته نه کوي چې خدای مې په خیر ورسي اول تعالی خدای دې عبادت توفیق راکړي سره د مرګرو او زبدت ان شاء الله التدعا کو
زما خدا یقین دی ما ته خدا خپل مقتدیان او د خپل شاګردان او خصوصا د جمعې ورځ چې شي کنه ته جمعې ورځ هلته نو ما ته د خپل منظر یادېږي دا ټول دوستان دا راته مکمل یادېږي او هلته کې د جمعې پر ورځ بیا امام دعا هم ډېره ښکلې کوي جاړي ورسره نو هغې دعاګانو کې د تاسو ټول بیا یادو څومره دویم الله چې د جمعې زمونږ څومره ملګري دي تا ته معلوم دي ته خدای پیژنې نو بس هغې له بیا تاسو له زه پوره دعاګانې کوم هسې هم دله کوم دعاګانې او تاسو به ما ته انشاءالله دلته دعا کوئ زه به راته هلته دعا کوم رب العالمین د رمضان دا میاشت په مونږه په هغه خیر او عافیت سرته او رسوله کې الله مونږ له پکې د عبادت توفیق راکړي خدای مونږ له پکې د عبادت توفیق راکړي الله مونږ له پکې د عبادت توفیق راکړي خدای د فتنو مصیبتونو او آفتونو نه په امن کې وساتي الہ العالمین گناهونه معاف کې الله گناهونه معاف کې الله گناهونه معاف کې خدای توبه قبول کې دا زمونږ د مېری دا پښتون ماما کاکا اجي سیو وفات شوی او دا میرامت شار ورم وفات شوی او یو بلمو دا مونږ دا خټ کې هغه رپوله استاد درې ورته دعا وکړي الله د درې واړو مغفرت نصیب کړي خدای د آخرت لوی سفر د راحت او د خوشحالو ګرځول کې په قبرونو انوار نازل کې او بچوله صبر ورکې او ته خیر او برکت د ټول وارثانو نصیب کې او د هغې په قبرونو باندې الله رڼاګانې راولي او دا دعا کې مونږ ډېر کمزوري یو ډېر محتاج یو الله چاته محتاج نه دی مونږ په هر غړی الله ته محتاج یو یا الله زموږ حاجتونه پوره کړي خدای زموږ حاجتونه پوره کړي خدای د مخلوق د شر نه مو ساتي خدای د دنیا او د آخرت د فتنو نه مو ساتي د خپل قهر او غضب نه په امن او امان کې وساتي رب العالمین د دواړو جهانو خیرونو او برکتونه نصیب کړي الله زموږ چې څومره بچی دي کشران دي خدای د لوفرو د جون نه وساتي خدای موږ د ټینشنونو او پریشانونو وساتي خدای چاته سم مشکلات او غمونه یغول په خوشحالو باندې بدل کړي رب العالمین د رمضان د رجوع کم ثوابونه چې حضور پاک فرمایلی دي هغه ثوابونه زموږ نصیب کړي خدای په خیر او عافیت را باندې ونیولې کې الله په خیر او عافیت را باندې ونیولې کې خدای موږ له پکې د عبادت توفیق راکړي خدای چې کم پر مریضان دي په رمضان کې خدای د هغې مرضونه جوړ کړي او هغې لم د رجوع د نیولو توفیق او طاقت ورکړي موږ سره خصوصا د دې بجلی په دې مسله کې د جنریټر په دې مسله کې شمشاد استاد دا کورنۍ ډېر مدد کوي دا جنریټر یې لګولی دی نو موږ ته د بجلی دا مسله حل د دعا ورته وکړې شمشاد استاد ته چې خدای پاکې مغفرت نصیب کړي بچو له خدای ډېر خیر ورکړي دې ولا خدای جر ورکړي او په دې جمعات کې موږ سره هر چا مدد کړی دی چا د مال په شکل کې کړی دی چا د خدمت په شکل کې کړی دی خدای ټولو له اجرونو برکتونه ورکړي رب العالمین ته زمونږ د ټولو ناراضي شي باید دوستانو په ټلیفون دعاګانې غوښتي دي خدای دعاګانې ولا قبول کړي الله مریضانو لم شفا ورکړي تنگ دست او قرضدارانو د حلال او فراخ روزي نصیب کړي د بی اولاد او اولاد نصیب کړي چا نارینه اولاد ني نارینه اولاد ولا ورکړي چا بچی رنزوران دي ته ولا شفا ورکړي چا بچی نافرمان دي فرمان بردار جوړ کړي چا مور او پلان نه جوړ دي روغ صحتونه ولا ورکړي چا یو بل سره رواني دشمنی طلبګانې په روغ باندې ولا بدل کړي خدای د قبر او د ځن قدن او د هر قسمه دنیا او د آخر د عذابونو نن په امن او امان کې وساته او دا کم دوستان د مو د جمعې باندې دوستان د ډېر لري لري ځای ناراضي خدای په یو قدم ولا جنون او برکتونه ورکړي اخر وخت په خلیه کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله نقل خلاف نه ده مضبوطن په ودس کې وسلې د سار منځو کې دا څه خبره نشته نه ده عقل خلاف نه ده نقل خلاف یو مرګري قرضدار دی الله دې قرضونه خلاص کړي د صلات تسبیح په منځ کې په کاونټر باندې شمیرل تسبیحات شمیرل هغه کې ډېر آسان دي په ماشين مشمیره چې دا لاس ته تړي دی یو ګوتې له زور ورکاوه یو ګوتې لري بلې له زور ورکاوه یا لاس ته وېزان دي پتون سره یو ګوتې له زور ورکاوه په خپل شمیرل کېږي زما زوی دی عمر سورلس خاله دی روجه په فرض ده کنه کله بلوغ څه آثار پر راغلي وي د بلوغ خپل آثار دي کله بلوغ خپل نخ پر راغلي وي نو بیا بالغ دی
او کله بلوغ نه خپې نه راغلی نو بیا چې 15 وته ورسېږي نو بیا بالغ کېږي دا اولاد نشته الله دې ول نارینه اولاد ورکړي که څوک نبی هم د خپل ملګری په شکل کې ویني بالکل لیدل کېدی شي روزه کې خوشبو لګول خیر دی ښا ماسخوتن ټیم 10 منټه او 9 بجې اذان په 9 بجې د ماسخوتن 9 بجې اله په خواره 15 منټه یا 9 منټه د 15 منټه د پاسه وخت داخل شي نو په باندې نمخ کې مونږ مکوي ښا په باندې نمخ کې مکوي بلکې نه به کوي چې څومره روز په ثواب بم زیات کیږي شوګر مریض ډاکټر راته وایي چې روزي منیسا او ما ته ګردو تکلیف دی فدیه راته معلومه کړه ګوره چې کم سړی ته مسلمان ډاکټر وایي هغه مسلمان ډاکټر چې په خپل روزي نیسی چې ته روزي منیسا ستا هلاکت ته بیماری راسي یا بیماری دې زیاتیږي نه دی نسی روزي که ځوان زلمی سړی وي د فدیه نشتا دې چې کلم خدای قادر کا نو روزي بنیسی او که قدرت ایران غمل شو نو خیر او خلاص اسم پی نشتا او که بوډا سړی وي او روزي نشي نه وي دا غي فدیه به ورکړي فدیه د یوې روزي پوکم 2 کیلو غنم یا پوکم 2 کیلو اوړه دي یا دا غي قیمت دی دته فدیه وي پزوان سړی یا پزوان خزه فدیه نشتا اګه قدرت پیدا شو روزي به ونی سو که قدرت پیدا نشو او مړ شو نو ذمہ اخلاص ده مینوالو زموږ د دکان پتا یاد ساتئ صدایدین اسلامی کیسٹ اینڈ سی ڈی سنٹر نشتر آباد نز مدینہ مسجد د قاری حنیف اللہ او قاری قدرت اللہ کلی دکان موبائل نمبر دے 0301 88 91 321 او بل نمبر دے 0345 91 47 115 زمونږ د ټول جمعات نغټ جمعات یو لوی حال جوړ کړی جنگ کې خدای پاک مسلمانانو لفتح ورکړ نبی علیہ السلام چې وکلم په جهاد کې کامیابی ومنته نو ضرب نه ته 3 ورځې په میدان کې سارو 3 ورځې چې څوک دا نه وي چې فتح ومنته وګني لاړ وسته 3 ورځې سارو نبی حکم وکړ او یا کسان کافران مردار شوی او غټ غټ کافران نو بدر کې یو لوی کویو په خوا دا اوسم په دې قبایلی علاقو کې غټ غټ پیانې او په کې په غزونو لاندې غټ پیانې وې دا ټول دی او شل پیو شل او په کې نه وي او ډېر صحابوین ته چې د صحابه په کې وې دا دې کوي ته ورغوي ټول کوي کې ورغوي یو دغه امیه چې دی غټو او نور پړسولیو نو دی یک چراغکنو اندامونه ته جدا کېدل کوي ته نشو رسېدی نو حضور پاک او فرمایلو د باندې دلته خاورې مورې ورواړوې پټې کې کوي کې واچو نو 3 ورځې پس نبی علیہ السلام مبارک راغی د کوي په غاړه وته ودرېد نو نومونه یې والا غېستل اے ابو جهل اے عتبہ اے شیبہ اے فلان کیا یو نوم بخاری شریف کی حدیث اے فلان کی نمونه غشتل وی تاسو مونږ سره چې خدای کوم وعده کړی واخو مونږ سره خدای پوره کړ مونږ سره د مدد وعده کړی او مدد یې را سره تاسو سره چې خدای کوم وعده کړی وا ایم د سره پوره کړه اوس خوشاله په خدای پاغه وعده وکنه زور نه ور کوي حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ توید اللہ رسولہ تو چې چا سره خبره کې خو تش وجودونه دي روح پکې نشته دی خوستا خبره نوري نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایا ما انتم باسمع لما اقول منهم وی دوی چې زما خبره څنګه اوري هغه څه تاسو نه اورئ تاسو بیا په دنیا کې موجود یې سوچ او فکر بل طرف ته په دنیا کې او دا غي ټول سوچ اوس ما طرف ته متوجه دي هغه یې تاسو نه خاوري تاسو دا څه نه اورئ زور نه ورکول نبی علیہ السلام
باقیو تختیدل او یا کسان مردار شو او یا گرفتار کړل رال المدینه منوره چې دا او یا کم گرفتار کړل دې کم غټ غټ سردارانو. نو نبی علیہ السلام مبارک صحابو سره مشوره وکړه چې دې سره څوک حضور پاک د جبرئیل علیہ السلام سره پکې مشوره کړې و. صحابه مختلف رائے ورکړي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه رائے دا و چې صاحب فدیه به والو جرمانه او پرې به